پاسالونو او نیکی هیلمو هر کلای کوم او هیل لرم چې ټول روغ او جوړو سیګي او د تل پشان بیا هم خپل درسونه تعقیب کړئ زده کوونکو زملای اميري ما د تاسو د 12 ټولګي د بیولوژي مضمون خوونکی محترم زده کوونکو مخکې له دې نه چې لاړ شو نوای درس پایل کو د خپل نوې موضوع په حق لباندې خبرې وکړو نو راځي چې ولنډه کتنه وکړو خپل تیر درس ته چې زمونږ تیر موضوع د چې په حق لبا تر څو تاسو هم پیاچی او نور مهمله خزده شي زده کوونکو مونږ تیر ورځ هم د نباتاتو په حق لباندې بیا هم د نباتاتو په حق لبا خبرې وکړلې چې د نباتاتو د خصوصا د القا په حق لباندې مو خبرې وکړې د تولید مثل یا هم د تکثر په حق لبا خبرې وکړې همدارنګه د نباتاتو یعنی د تخم لرونکو نباتاتو د اساسي اجزا په حق لبا مو هم بحث وکړو چې د نباتاتو اساسي جز یعنی په تخم لرونکو نباتاتو کې اساسي جز چه شاید د ګلانو درلودونکي دي یعنی دغه نباتات د ګلانو درلودونکي دي چې ګل په دغه نباتاتو کې د تکثر اصلي عامل ده یعنی کله چې تکثر یا هم تولید مثل رامنځته کیږي نو د تخم لرونکو نباتاتو په ګلانو کې رامنځته کیږي او د ګلانو برخې مو هم ولوستلې چې ګلان د دوو برخو څخه جوړ شوي وي همدارنګه هغه پرسیدلې جوړښت چې وو چې په هغه کې اساسي اجزا وي چې هغه اساسي اجزا وي چې په تکثر کې هم رول لري یعنی اړین رول لري هغه د تذکیر او د تانیس آلات وو چې د هغې په برخه په اجزاو په حق لباندې مو هم خبرې وکړې همدارنګه د دوه ګونې یا هم د مضعاف القا په حق لباندې هم بحث وکړو چې مضعاف القا څه شی ده کله چې دوه مذکر سپورونه رامنځته شي یوه حجره د ګردې له لولې څخه تیریږي او د کله چې تیره شي نو د مانس تخمه القا کیږي او دلته هم نوې ګرده رامنځته کیږي او دوهمه مذکر حجره هغه کله چې د ستیګما یعنی د تانیس د آلې د ستیګما سره په تماس کې شي نو دا هم چې کیږي یو تریپلویت حجره رامنځته کوي نو دغه القا چې د دوه ګونې القا یا هم مضعاف القا څخه عبارت وه نو په همدې ترتیب باندې زده کوونکو نن هم موضوع مو یا بحث مو د تکثر په هکله باندې ده یعنی د ګلانو د ګردې د خپرولو په هکله باندې ده چې څنګه یو ګل کولی شي یعنی د یو ګل ګردې دانې خپرې شي مثلا د یو ګل څخه بل ګل ته انتقال شي یا هم یوه نوې برخه رامنځته کړي یا یو نوی نبات رامنځته شي. نو نن را سره مل شئ تر پایه پورې تر څو په دغه حق لباندې هم تاسو پوره معلومات ترلاسه کړئ چې څنګه امکان لري د نباتاتو ګردې هم خپرې شي نو ګل او د ګردې خپرونه مو د نن ورځې موضوع ده زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو هم پوهیږئ ګرده یا هم د ګلانو دانې چې دي په دوو شکلونو باندې خپرېږي په څو شکلونو باندې آفرین په دوه شکلونو باندې لومړی په مستقیم شکل یعنی په مستقیمه توګه باندې هم د ګلانو دانې یا ګردې چې کیږي خپرېږي په مستقیم شکل باندې چې دغه ته سلف پولینیشن هم ویل کیږي چې دا هم د ګردې خپرولو اول ډول ده ما د تاسو ته وویل چې د ګلانو دانې یا ګردې په دوو شکلونو باندې خپرېږي چې یو مستقیم شکل ده او بل هم غیر مستقیم شکل ده چې په دې دواړو باندې به اوس خبرې کوو چې غیر مستقیم او همدارنګه مستقیمه خپرونه څه ډول ده مستقیم خپریدل چې دی زده کوونکو دا په یو ګل کې ترسره کیږي یعنی موږ ضرورت نه لرو بل ګل ته چې دانه د یو ګل څخه بل ګل ته انتقال شي بلکې د تذکیر او د تانیس آلات په یو ګل کې شتون لري او دغه د تذکیر او تانیس آلات چې کله سره یو ځای شي دغه ګردې دانې سره یو ځای شي نو دلته تولید مثل صورت نیسي چې دغه مستقیمه توګه د دانې خپریدل دي یعنی ضرورت نشته چې بل ګل ته دانه انتقال شي بلکې په همغه یو ګل کې د مذکر او د مانس دانې سره انتقالیږي او نوې برخه رامنځته کیدای شي چې دا مستقیمه خپرونه شوه همدارنګه په مستقیم شکل خپرېدل باندې مونږ په تېرو ورځو کې ډېر وغږېدلو یعنې دا مکمل په مفصل شکل مونږ په تېرو ورځو کې ولوستل چې څنګه دغه امکان لري یعنی مستقیم شکل باندې یو ګرده یا دانه انتقال شي همدارنګه دوهم شکل چې دا غیر مستقیم شکل غیر مستقیم شکل یعنی د تذکیر او د تانیس آلات په یو ګل کې شتون ونه لري یعنی د یو ګل څخه دانې بل ګل ته انتقال شي دغه په غیر مستقیم شکل باندې ده زده کوونکو غیر مستقیم شکل چې ده دغه اکثرا د ژوندیو موجوداتو یا د ژوندیو ژوو په مرسته باندې انتقالیږي یعنی کله چې مثلا حشری وي یا هم الوتونکي وي دغه ژوندی حشری چې دي
دي ګلانو دانه انتقالوي نو دا سره قم د انتقال ور دي یعنی آی امکان لري چې ژوندۍ ژوي دغه دانه انتقال کی هول زکونکو زکه مونږ په تیر ورځ کې هم ویلي وو د ګلانو په برخه کې چې د ګلانو په ګلپانو کې یعنی د ګلانو په ګلپانو کې یو غوده موجوده ده چې دغه غوده ته مونږ نوم دي چی ورکړای وو آفرین اې دې څخه معلومه کی چې تاسو خپل درسونه همیشه تعقیبوي د نکتار غوده وو د نکتار غوده چې دغه په کومه برخه کې د ګلانو موقعیت درلودو آفرین د پانو په قاعده کې د پانو په قاعده کې یو غوده ده چې دغه غوده د چی په نامه یادیږي د نکتار د غوده په نامه باندې یادیږي د ګلانو د پانو په قاعده کې د نکتار غوده رامنځته کیدله چې دغه غوده چه شی رامنځته کول آفرین دی یو مایه را مسته کوله چې دغه مایه هم ښه بوی درلودو او هم خوږه وه یعنی خوږه مایه او د خوږ بوی سره را مسته کیدنه نو کله چې په ګلانو کې د نکتار غوده دغه مایه را مسته کړي دغه مایه بوی او همدارنګه د دې د خوږ خوند سبب دی دی کیږي چې حشرې دې ته چی شي جذب شي یا هم زده کوونکو گلان چی دی مونگا ویلی و چی گلان بیلا بیل رنگونا لری یعنی را راه کن که رنگونا لری هم دغا دی گلانو دا مختلف رنگونا دا کل رنگونا هم سبب دیدی که چی جوانده حشری گلان زانتا چی که جذب که او کلا چی جذب شی نو دغا سبب دیدی که چی پا نباتاتو که یا پا تخم نرون که نباتاتو که دانه دی یا گل سخه بل گل تا انتقال شی نو اصلی عامل دی گرده دی انتقال سبب چی دن دی نکتار غده ده چی نکتار غده سبب دیدی که چی جوانده حشری زانتا جذب کلی او دا ژوندۍ حشرې هغه مایه چې استفاده کوي خوري یا هم د ځان سره هغه په ځان باندې نخلی نو کله چې د یو ګل څخه بل ګل ته انتقال شي نو هغه دانې چې د دوی په ځان باندې نښتی دي هغه د بل ګل د دانو سره یو ځای کیږي او دلته هم تولید مثل صورت نیسي نو راځئ زده کوونکو دغه حشرې چې سبب دیدی کیږي چې تر څو یو دانه د یو ګل نه بل ګل ته انتقال کړي دا هم موږ په یو ویډیو کې اول وګورو گوره دغه حشره ژوندۍ حشره چې ده په دې ګل باندې ناسته ده او بیا د هغې څخه راغلله دې بل ګل ته د هغې څخه یې هغه مایع یا هغه غوده چې وه یا دانې هغه یې ځان ته واخیستلې یا په ځان باندې ولیښتللې جذب شولې نو اوس راغلې بل ګل ته په همدې طریقه باندې یعنې کله چې د یو ګل څخه بل ګل ته انتقال وکړه هغه دانې که چیرې په ځان باندې نښتې وي نو هغه د بل ګل د دانو سره یو ځای کیږي او تولید مثل هم صورت نیسي چې موږ تاسو په ویډیو کې هم ولیدل نو زده کوونکو هغه حشرې چې سبب دیدی کیږي تر څو د ګلانو دانې انتقال شي لومړی د شاتو مچۍ ده د شاتو مچۍ هم ډیره زموږ منځ کې مشهوره ده یا هم له شاتو څخه استفاده کوو ځکه چې د شاتو مچۍ یو ډیر مهم یا هم ګټور رول لري د انسانانو په ژوند کې چې لومړی ژوندۍ حشره چې د ګلانو د ګردې د انتقال سبب کیږي هغه کومه حشره ده آفرین د شاتو مچۍ ده چې د شاتو مچۍ سبب دیدی کیږي چې دغه کوم ګردې چې په ځان باندې جذب کیږي دغه د انتقال سبب شي نورو ګلانو ته او تولید مثل رامنځته شي د شاتو مچۍ چې ده زده کوونکو کومو ګلانو ته زی یا کومو ګلانو دانې راټولوي د کومو ګلانو څخه استفاده کوي زده کوونکو د شاتو مچۍ چې ده هغو ګلانو ته زی یا په هغو ګلانو باندې کینی چې هغوی ډېر ښکلی رنګ ولري او ښکلی بوی ولري یعنی ډېر تیز ښکلی بوی ولري دغو ګلانو څخه استفاده کوي ځکه زده کوونکو کومه غوده چې د پاڼو کې هغه مایه چې افراز کوي هغه مایه دغه ژوندۍ حشراتو ته د چی شي منبع ده د پروتین منبع ده یا هم د غذایی موادو منبع ده کله چې دغه پروتین یا غذایی مواد څخه دوی استفاده کوي هم بچان کولی شي ورڅخه استفاده کوي او هم خپله دوی او همدغه په ترس کې چې دوی غذایی مواد خپل ځان ته لاسته راوړي همدارنګه دانه هم د ځان سره انتقالوي او یو نوی نبات هم منځته راتللی شي نو د شاتو مچۍ چې ده هغه ګلانو څخه استفاده کوي چې ډېر تیز بوی ولري او همدارنګه ښکلی رنګ هم ولري دوهمه حشره چې کومه حشره ده تر څو د نباتاتو دانې ځان سره انتقال کړي راځئ چې په انځور کې وګورو چې دا کومه حشره ده لومړی د شاتو مچۍ وه دوهمه حشره زده کوونکو مچان مچان هم کولی شي د ګلانو دانې د ځان سره انتقال کړي خو زده کوونکو مچان د کومو ګلانو څخه استفاده کوي هغه ګلان چې ښه رنګ ونه لري او یا هم دغه د نکتار غوده چې کومه مایع رامنځته کوي د دغه مایع بوی هم د خوسه غوښې په څیر باندې وي یعنی بوی
ښکلی نه وي، خراب بوی ولري یا د خوساش غوښې په څیر باندې بوی ولري، نو د هغو ګلانو څخه دوی استفاده کوي او د دې تر څنګ ګرده هم چې کېږي انتقالیږي. نو دوهمه حشره چې د ګلانو د ګردې د انتقال سبب کېږي هغه څه ده؟ مچان دي. چې مچان هم هغه ژوندي حشرات دي چې د ګلانو د ګردې د انتقال سبب کېږي. همدارنګه زده کوونکو ځینې حشرې دي چې دوی په شپه کې فعالیت کوي، صحیح ده؟ یعنی په شپه کې دوی غذایي مواد ځان ته تیاروي یا هم د هغې څخه استفاده کوي. نو هغه حشرات چې په شپه کې فعالیت کوي هغه د کومو ګلانو څخه استفاده کوي؟ هغه ګلان چې سپین رنګ ولري یا هم تیز بوی ولري، ځکه سپین رنګونه چې دي په کمه رڼا کې هم د لیدلو وړ دي. نو هغه چې دي زده کوونکو هغه حشرې چې په شپه کې فعالیت کوي نو معمولا د سپین رنګه ګلانو څخه استفاده کوي. همدارنګه زده کوونکو نور حشره هم یا الوتون کې هم سبب دي کې چې د ګلانو ګردې د ځان سره انتقال کړي، چې دغه الوتون کو څخه یعنی هم شاپرک ده. شاپرک هم ځکه کوونکو موږ تاسو لیدلای چې د ګلانو سره سره کار ده یا د ګلانو د دانو څخه استفاده کوي. نو کله چې شاپرک هم د ګلانو د ګردې څخه د غذایی مواد په شکل باندې استفاده کوي نو دوی سره هم دغه دانې انتقالیږي. نو د نور ګلان سره کله چې تماس وکړي دغه تولید مثلا رامنځته کوي. همدارنګه زکونکو بل عامل یا بل طریقه چې په غیر مستقیم شکل باندې د نباتاتو دانې انتقالیږي باد ده، سیده؟ یعنی هغه ګلان چې حشرات دغې د مایع څخه استفاده نه کوي یا د دانو څخه استفاده نه کوي معمولا هغوی ډېر کم رنګه وي یا هم بوی ډېر کم وي، د نکتار د مایع بوی ډېر کم وي، نو هغه حشرات ورته استفاده نه کوي، دانې همدغسې پاتې کیږي. نو هغه دانې د باد په واسطه باندې د انتقال وړ دي. یعنی کله چې باد وشي د دوی دانې انتقالیږي، نو دانې د بل ګل د دانو سره یو ځای کیږي، بیا هم تولید مثلا صورت نیسي. چې تاسو په انځور کې هم ګورئ چې د باد په مرسته باندې هم دانې انتقالیږي. همدارنګه د الوتونکو په مرسته باندې هم انتقالیږي چې موږ ولوستل، تاسو په انځور کې هم وګورئ. همدارنګه بل دلیل یا بل عامل هم چې د دانو د انتقال سبب کیږي تاسو په انځور کې هم په واضح شکل باندې لیدلی شئ چې د انسان په مرسته باندې ده. یعنی کله چې انسانان هم د تولید د دې لپاره چې نباتاتو نسل زیات کړي یا هم ډولونه یې زیات کړي، نو انسانان هم د نباتاتو د دوو ګلانو یا د دوو نباتاتو دانې یو د بل سره یو ځای کوي او د دغو دانو د یو ځای کولو له امله هم چې صورت نیسي؟ تولید مثل صورت نیسی یا هم دی نبات یا بلا نوی برخه رامنسته کی. قدر منو زکون کو دین نورازی موضوع پای تا برسیدو. نو دین نورازی موضوع می چی په حق لبانده و دی نباتاتو دی تکسر په حق لبانده و یا هم دی نباتاتو دی گرده دی خپرونه په حق لبانده و زکون کو دی نباتاتو دانه یا گرده په دوه شکلونه بانده انتقالیږي، چې یو په مستقیم شکل باندې ده او بل هم په غیر مستقیم شکل باندې ده. په مستقیم شکل باندې تاسو معلومات لرئ چې موږ په تیرو ورځو کې هم لوستلي وو. غیر مستقیم شکل چی ده؟ غیر مستقیم شکل یعنی چې د ژوندیو موجودات په واسطه باندې دانې انتقال شي، مثلا د شاتو مچۍ ده یا هم مچان دي، همدارنګه الوتون کی دي، باد ده او انسان، چې دغه عامل په واسطه باندې د ګلانو دانې انتقالیږي او په ګلانو کې یو نوې برخه رامنځته کی. چې هر حشره ځانګړی ګل ځان ته لري، یعنی ځانګړي خصوصیات ځان ته لري. مثلا د شاتو مچۍ د څه څخه استفاده کوي؟ هغه ګلان چې ښایسته بوی ولري. مچان د کومو ګلانو څخه استفاده کوي؟ هغه ګلان چې خوسا بوی ولري. همدارنګه انسانان هم د دانو په انتقال کې رول لري، چې دانې انتقال کړي نو تکثر هم دلته رامنځته کیږي یا هم ګردې انتقالیږي. زده کوونکو دا د نن ورځې موضوع مو او د تاسو کورنۍ دنده چې ده 155 پاڼې اضافي معلومات دي. تاسو هغه اضافي معلومات هم ولولئ چې د نباتاتو تکثر په هکله باندې ده، تر څو تاسو معلومات نور هم زیات شي. نو زده کوونکو د دې نه چې تاسو تر اوسه پورې زما سره پاتې شوئ نړۍ مننه کوم. نو تر بلې موضوع پورې چې هغه هم د نباتاتو د تکثر په هکله باندې ده یا هم د پیوند کولو د قلمه کولو په هکله باندې ده، که چېرې تاسو غواړئ د هغه موضوع په هکله هم معلومات ترلاسه کړئ نو زموږ نوي درسونه او نوي ویډیوګانې تعقیب کړئ. د پاملرنې څخه مو نړۍ مننه کوم. همیشه بریالي اوسئ.